زد جوان ده حادثو داس کتابیم کدی اولستم ده هر یو سوال جوابیم آینه زان ترا واخل کما گوری زپ زلپو که دیر خون کوم گلابیم گلابیم دا ټولو پختنو د پارا زیره د پاک پختو ادبی کاروان دوها قطر لترپا د پختو شاعرۍ د تذکری یو خوندور کتاب د کاروان ملګری مارکیټ ته راورسیدو. وای زه په کتاب قلم مین سړی یم کرکه مې ځکه له ټوپکه ده احسان غریب یم مزدورکاره یما لیلا د ټول کلی ملکه ده. ګرانو پښتنو په دې کتاب کې به تاسو ته د قطر د مسافرو شاعرانو ادیبانو خوندور کلامونه میلاویږي. وای که خیال دې وي رنګینه تماشه ده او که نه ده ته ډول وهې زه ناسم عجیبه ده او که نه ده له شلو اقرارونو نه انکار بې معنې نه وي ساده یې خوږ نصیبه څه کیسه ده او که نه ده. په دې کتاب کې به تاسو ته د نن سبا د حالاتو مطابق دردې دلې شاعري میلاویږي. وایي ښه په خلکو به کانې وانې ویشي وي چې واکمنه ستا غوږونه کیږي اورې دا چې الوزي حساسه مرغۍ ګورې په ډوګله یې ډزونه کیږي اورې د حجرې جمعات کلیواله او خوندوره شاعري د کتاب نوم د کاروان ملګری. وایسوی کور د حجره ړنګه ګودر روان دی ژوندون اور دی له بازاره تر مزاره تعین د خپل منزل وکړه نظره بې منزله خو څوک نه پیژني لاره په دې تذکره کې به تاسو ته د هرې علاقې سره د تړلو مسافرو شاعرانو رنګارنګ شعرونه میلاویږي. وایي که هر څومره د ژوند د خوږو چال نو سړیا زما په خوله به هیڅ قسمه څه سوال نو سړیا د هر ځای ښکلي ښکلي راغونډ شوي و منم خو زما د پښتنې خاورې مثال نو سړیا. د قطر د مسافرو شاعرانو ادیبانو له طرفه یو خوندوره ډالۍ د کاروان ملګری. ترتیب ورکوونکي ګلاب خان ګلاب، فیګار شینواری او نظر اورکزی. د کتاب مؤلف ظریف خان سوابیوال. وایي څنګه چې غزل کې قافیې پسې ردیب پکار وي داسې هر سیس کې کامیابۍ له یو حریب پکار وي ښه نیکمله درې زامن به درنه غواړم خدایا یو لږ سرتیزه یو عالم یو به شریف پکار وي نن د پښتو ادب اجلاس کې مشرانو ویل د کسکریزم مخنیوي له به ظریب پکار وي. د پاک پښتو ادبی کاروان دوها قطر یو عظیمه کارنامه د کاروان ملګری. وای خپل سر په زنګانه یم د خپل ځان سره ګونېږم آهونو اسویلو مې تر اسمان خبرې یوړې رشیده په کاروان کې د فراق په لور روان شوم له ځان سره مې پټې د جانان خبرې یوړې. گرانو کتونکو په دې کتاب کې به تاسو ته د هرې علاقې سره تعلق لرونکو شاعرانو رنګارنګ شعرونه میلاویږي. وایي په نقاب یې قابو کړی خپل نقاب دی یو توپان د کرا خلاص شي په پزا کې ای فیګاره علم پوهه چې رڼا ده خو عمل پې نتیجه ده په عقبا کې.
د قطر د پردیس په خاوره د مسافر شاعرانو ادیبانو د پاک پښتو ادبی کاروان دوها قطر تنظیم له طرفه د تذکری یو خوندور کتاب د کاروان ملګری لستل مهروي وای او د برا بیدار کړی د کاروان ملګری ویخ دی سره شګه به گلزار کړی د کاروان ملګری ویخ دی جرس د بیداری زما پلاس کې د ملګرو بیلار به پلار کړی د کاروان ملګری ویخ دی.